او نن پتر تا صفا خبر وکے او زرد شم کد پشتن جواب راکے یارا نے خیال دے نرشتا کستی دباسوی او پو مگران اے برمش اے پچی نونکے استاد اللہ صلی وان توب میں اللہ میں دی کے ماتی وزیر چے نرستڑائی نکے ترگے تورے شوشے سرے کے گاوے دا سے راگے
شي چې زړی نه په زړونو روغلی دي و جانانه وخت تېر دی په سپین مخ دې وشته روغلی دي سترګې ما تورا وکړله ناري پرته په خپله روغلی دي سترګې ما تورا وکړله ناري پرته په خپله روغلی دي شوی